السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتونکو دا وخت په لور ډیر ته مرګره کې دا سجاد احساس بای سره دا غو په آفس کې ناسم او خصوصی مقصد باندې نن سبا زمو پښتانه ماشاءالله چې کوم دې سوشل میډیا ډیر زیات کول غواړي یا یوټیوب چینل نو په هغه کې موږ ډیر زیات مشکلات راځي نو کایا تاسو خپل یوټیوب چینل یا فیسبوک پیج مونټایز کول غواړي نو دلته به تاسو احساس بای سره په کم قیمت باندې او یو بدایي چې دا سید دی پته مرګره کې خپل آپس ته نو کوم دبل چانه خپل چینل یا پیج مونټایز کو نو په هغه باندې موږ ٹرسٹ نشو کولای ځکه چې نن سبا داسې خلک دی چې هغه به تاسو ته وایي چې زه به دلته مونټایز پیج درکم یا به دلته یوټیوب چینل درکم خو هغه اکثر دوکي کوي او تاسو نه پیسي وهي نو زما په خیال زما مطابق ما په خپل د سجاد احساس باندې نه دغه یو چینل په ډیر کم ریټ باندې په مناسب ریټ باندې هغه مونټایز کو او پیج کې هم اوس مونټایز کوم راغلی نو ما وی زمانہ ډیر زیات پیسي چې کوم دی هغه په داسې دکسي په دوکو باندې خلکو والی نو زما د دې ویډیو مقصد دا دی چې تاسو هم څوک دوکه نه کی او سجاد احساس باندې نه دلته چینل مونټایز کوي نو هغه به ستاسو دپاره بیسټ وي ځکه چې دی ستاسو نه سبسکرایبر به هم پرماننټ وي او واچ ټایم چې کومه دا نور وي نو هغه به هم ستاسو نه ډراپ کیږي دلته به تاسو ته ریئل چینل میلاویږي یا پیج میلاویږي نو په دغه حواله سره د احساس بای خوا ته راغلی یم احساس بای به راته هم معلومات راکړي ټول نومه کې سلام علیکم سر وعلیکم السلام ډیر زړه ته جهان ونه تاسو خو له شکر را ولګم ډیر مننه جی جی ولې نه سر جی ما غوښته چې دغه خیالم کړی نو نن سبا دغه سوشل میډیا باندې خلک د دې خلکو نه پیسي وهي نو ما وی چې د ملګرو د پاره د پاره راغلم دلته ډیر زړه مننه نن سبا د فریلانسینګ یو غټه دنیا ده او څنګه تاسو چې سکیم پراډ دوکې ډیر زیات کیږي انلاین سوزونه کې او خاص کر زموږ پښتانه چې دونه همیشه اکثر ډغرې خوري دوکې خوري نو زموږ آج الحمدلله کمپنی خپل پرفیکټ انلاین سرویسز بلامبر ټور ته مرګره کې او د ډېرو هر موږ د کار کو الحمدلله زموږ سره د یوټیوب چینل لپاره سبسکرایبر یو واچ ټایم نان ډرافي لکه فرض کوم چې واچ ټایم ورکو یا سبسکرایب ورکو او ډراپ کیږي دغه ډراپ کیدو موږ ذمہواری کو هغه ته پوره کوو د دې سره سره زموږ سره د فیسبوک پیجونه دي چې نو هغه ماشاءالله د پیسو ګټلو یو خېلاري دي او چې یو ښه کار سوکي هغه د فیسبوک پیج دی هغه د یوټیوب چینل لکه نور دسي سوشل میډیا پلیټ فارمز یې که په ښه طریقه تاسو استعمالوي نو خلکو ته به یو ښه پیغام یو ښه میسج به هم ځي دغه سره سره به تاسو ته انکم هم راځي نو پاکستان کې د فیسبوک پیج مونټایزیشن ایلیجیبل نه دی د دې لپاره به تاسو بهر ملک نه اډمین علي دوبۍ سعودي نه دغه بهر ملک د بینک اکاونټ به تاسو ورکوي خو د دې لپاره لازمي دا دی چې تاسو سره 10,000 فالوور در سره او لاسټ 60 ډیز یعنی اخرنی دو میاشتو کې تاسو سره 6,00,000 منټ سا ویډیوګانې کتای شي اکثر دا کم دا پروسس چې دی نو زمونږ مرګري اکثر نشي پوره کولای نو دا پروسس موږ دوی ته پرووایډ کوو موږ د کمپنۍ د طرف نه دا خپل یو طریقه کاری اکثر زمونږ سره مرګري په واتس اپ باندې یا زمونږ آفس ته راتلی شي او د دې سره سره څنګه تاسو ویل کنه چې آنلاین ډیر دوکې کې نو زموږ لوکل دلته تاسو زموږ ځای وملی ته زموږ آفس ته لکه دا چا یو ځای یو معلوم ځای کنه نو هغه سره دوکې نه شي کولای البته د دې خلک دوکې کې تاسو سره خلک په واتس اپ باندې رابطه وکي یو نمبر درکې یا تاسو په میسنجر باندې میسج کوي چې زموږ دا موږ تاسو دا سرویس درکو دا سرویس درکو هغه باندې تاسو ټرسټ نه شي کولای ځکه چې هغه نه ځای معلومي دا نه ناقص معلومات وي تاسو زموږ خو الحمدلله د خپل آفس د نسومره مرګري تاسو ویل چې را پښتانه موږ سپورټ کړیم دی موږ پښتانه سپورټ کوي ان شاء الله نو که څومره پښتانه زما آواز اوري ستاسو د یوټیوب مسلې وي سبسکرایب پکاري واچ ټایم پکاري تیار مونټایز چینل پکار وي فیسبوک پیج مسلې زموږ سره بل یو ډاکټر صاحب د اوس بهر وته پی ایچ ڈی سکالر دی سایبر سیکیورټي کې هغه پی ایچ ڈی کړو الحمدلله هغه بری فریلانسینګ کې بیا ډېر خوب ویږي نو زموږ نه ټیپس اغسته شي جی جی ډیر زیات مننه سر جی تاسو د ټایم را کولو بلکې تاسو ته ملګری هم ډیر زیات ویټ کوي خو تاسو موږ له ټایم را کوست تاسو ټایم را کولو یو جهان مننه کوم ډیر زیات مننه عبدالرحمن مې الله دی وجون کې برکت او لګوا خوشاله اوسې ډیر مننه